وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عن أبي مسعود رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. محترم مسلمانانو، ما دو قرآن مجيد يو آيات مباركة ولستو الله جل شانه پدی کی دیوی خبری حکم کی. الله جل شانه فرمائی: یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ. اے اغ خلقو چی زما خبرم منلی دا، زما دا پیغمبر خبرم منلی دا، او پا ما مو ایمان دی، زما پا پیغمبر مو ایمان دی، او زما تابیداری ہے، نو تاسو با زمان یری گے، او زیاد حق دار ما چی پا دنیا کی زمان ہو یری. ولا تموتن الا وانتم مسلمون، او تاسو لا دی پداس حالت کی مرگ راشی چی تاسو مسلمانانی. او دا حقیقی خبر دا چی اللہ جل شانہ مون پیدا کری، اللہ جل شانہ مون لرزق را کئی، دغ رنگی اللہ پاک را لصحت را کڑے دی، بیا انسان وادو کی اللہ پاک ور لبچی ور کی، دیر زیاد نعمتونا دا کم ذات نعمتونا چی زیاد دی، ان دا قضات نچی دی یرا پکار دا. اللہ جل شانہو فرمائی چی مسلمان کامیاب اغا دی چی تقوی با گراشی او تقوی والا زندگی دی رکی، دا انسان کامیاب دی. اس تقوی ویلی کی گی ستا دا تقوی مانس دا، نو تقوی پا لغت کی ویلی کی گی زان ساتل او زان منکول. پا عربے کی دی کتاب کتا سو خیال کری، قرآن شو یا کتاب شو، یو طرف تا مرتا دا سی کانٹے وی کلکا او دی بل طرف تا مرتا کانٹے وی، دی تا پا عربے کی وقایو ویلی کی. دا دی پزری سرا دا کتاب محفوظ دی دشلی دلونا، دا غرنگی چی دی دا گندکی دلونا، کوب پی پریوزی نو دا کم پیر علخ چی دی دا دی پانونا منکی، او کم قرآن مجید تا چی دا کانٹینوی یا کم کتاب تا چی دا کانٹینوی اغزر زویفی گی مو او خرابی گی زر، نو سنگا چی دا دی کانٹو پزری سرا دا کتاب محفوظ دی، دا قرنگی انسان خی طرف تم چی دی گناہ، گس طرف تم گناہ دا، مخی تم گناہ دا، پا دی لارا کی چی دی زی پزی شیطانان ولانی، زی پزی چی دی دا گناہ اڈی اغا شروعی، انسان با دا غسی زون نزان ساتی دیتے وی لکی گی تقوی. دا خلوغوی مانا دا، یعنی زان دا گناہ نمانکول دا تقوی. او پا استیلا کی یو تفسیر دی، تفسیر بیزاوی دا غو مصنف چی دی دا تقوی تعریف کردی دی چی پا استیلا کی تقوی ست وی لکی. نو اغا فرمائی: اسم لمن یقی نفسه مما یزره فی الاخرہ. دا اغا سیز نزان ساتل چی کم سیز دا قیامت پورز انسان تا نقصان ورکی، دا اغا سیز نا پا دنیا کی زان ساتل دیتا تقوی وی لکی. اس اسابوا موزن کول، دا غرنگی چی دی زنا کول، دا غرنگی چی دی ڈاکا کول، دا غرنگی غیبت کول، دا غرنگی مسلمان باندی چی دی الزام لگول، دا دا سی سیزو ندی چی دا قیامت پورز انسان تا نقصان ورکی. کیو انسان دا دی نزان اسا تو دیتا وی لکی گی تقوی. دا تقوی دیر زیاد مرتبی دی، او اللہ جل شانہو دیر زیاد پا تقوی سر خوشحالی دی. پا قرآن مجید کی اللہ دا دریو سیزونو چی دی انعامات اعلان کردی دی. اللہ وی چی کم انسان زمان ہوئی دی دو دری انعامات بور لچی دی پا دی کی ورکو. چی کم انسان تقوی اختیار کلا دری انعامون ودی انسان تمیلاوی. یو انعام دا دی اللہ فرمائی: یجعل لکم فرقانا. اے بندہ چی زمان ہوئی دی دی نو سخت لار ودر تاسانی. پا دنیا کی بدر باندی مصیبت نراولما، پا دنیا کی بدر باندی چی دی تنگی نراولما، پا دنیا کی بزر تالا چا مختاج اکو منا، پا دنیا کی بچری سے تالا خوشحالی در کم، و سخت لار بدر دا آسان دی. او دا دی بسی و مثال در کما چی کم انسان دا اللہ نیر ایدل دی، اللہ ور تسنگ لار آسان دی. دا پیغمبر علیہ السلام صحابی دی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضوی دی، دا لوی مرتبی صحابی دی. دی پا یولار باندی روانو مرگری مرسلو یو شپنکی گڑی چیلے سرولی. دی وراغی اغا شپنکی تیوی امتحان پیکو دا اغا امتحان اغسطو. وی زوان سکی اغا ورطوی گڑی چیلے سرو ما. وی خزدا پیسی واخلا یو گڑا مونگ باندی را خرسکا مونگ با تیزار لپیم واخلو. او اوگی شیویو علال بیکون مونگ بام وخو خلو تالا امچی دیگ وخلو.
نو هغه ورته ووي بابا داسې کار دی چې پیسې خو به د نه زه واخلم خو دا ګړي زما نه دي او دغه رنګې چې دي د دې مالک پلانکې علاقه کې اوسېږي زه مزدوري ما لپاره چې دي جایز نه دي چې پردی ګړي چیلې په تا باندې خرڅې کړم. هغه ورته ووي چې دلته خو دې مالک نشته دي او تا نه څو خبرېږي نه په ځنګل کې ګړي چیلې سره بانه ورته وکړه پیسې په جیب کې واچوه هغه ته ووایه چې بس شرمخ رانه وخوړه او حمله را باندې وشو زمری رانه چې دي یو چیلې ماته کړلې ده یا دا بانه ورته وکړه چې ګړي چیلې ډېرې وي او هغه رانه چې دي چېرته بېدرکه شوې ده مالک دې څه خبرېږي او بس بانه به ورته وکړي او دغه رنګ په دې طریقې به تېنه ځان خلاص کړي. هغه ورته وخاندل وې بابا وي مالک خو مې نشته دي خو یې الله خوشته کنه که زه مالک ته دروغ وویم هغه ته بانه وکړمه دغه رنګې چې دي ځان دېنه خلاص کړمه په دنیا کې به ما ته فایده ملو شي خو د قیامت په ورځ به الله له څه جواب ورکوم الله خو مې ویني کنه. عبدالله ابن مسعود رضی الله حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ معلومه کړله چې دا انسان کمالی دی او تقوا پکې پرته ده بس دغه نه مخه واغسته او هغه چې کوم مالک ګړي چیلې وي هغه سره ملو شو خبره ورسره وکړه چې ګړي هم درنه اخلمه او دا غلام هم درنه اخلمه قیمت راته وایي چې قیمت دله درکوم بس هغه ووي چې دومره قیمت د ګړو دي او دومره قیمت د غلام دي هغه پیسې مالک له ورکړي ګړي هم تینه واغستې او هغه غلام هم تینه واغست. چې کله ما خامیشو مالک له ګړي چیلې راوستې دروازې وډه بولا او ورته ووي چې ما ګړي چیلې سرولې دي او دغه رنګې چې دي پلانکي ځای کې مې ودرولې دي او زه لاړم. هغه ورته ووي وی اے بندا وی نن نبا چې دي ته زما غلام نی او دا ګړي چیلې چې دام زما نه دي. عبدالله ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راغلی دی اگر انا تم اغستی او وسره چلی دا گڑی چلی اغستی او نن نباد با اغستا مالکی او ستا کاروبار ستا چکم شریکانه دا اغتول بدا غسره چکل سار شو عبدالله ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لڑالو او ورتیوی وی تاز اغستی ما وی آ وی خزا گڑی چلی چی دی زروانو ما او پلانکی علاقی دزم ال تکی سرو او ستا بتابیدار ما چی سو حکم را تکی سر با سترګې هم درته چې دي ټیټې ساتم سر هم درته ټیټ ساتم او څه چې دي ستا ته مشکلات دي هغه مشکلات دي چې دي ستا په کار راځم. عبدالله ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورته ووي وی ما ته د کار لپاره نه اغستې تاکي تقوا پرته دا ته کمالي انساني تقوا کمالي سیز دي او زه د الله د رضا لپاره ما آزاد کړي آزاده زندگی تیروه اوس پورې د غلامۍ زندگی تیروله اوس پورې چې دي د زلالت زندگی وه اوس چې دي اوچت سترګې ګرځه د خوشحالۍ او د آزادوالي زندگی چې دي هغه تیره. والله فرمای یجعل لکم فرقانا چې زمانه ویری دی لار به درته اسانه کما د غلامۍ د زندګۍ نه الله آزاد زندګۍ ته راوسته یو خدا انعام دی. دغه رنګ نورم ډیر زیات واقعات دي او به هر حال دویم نمبر الله انعام ورکی و یکفر عنکم سیئاتکم بنده زمانه ویری دی چې څومره ګناهونه دي کړی دي هغه ګناهونه به درته معاف او دا یو حقیقي خبره ده چې انسان د الله نه یریږي نو څنګه به دی بیا ګناه کوي. چې یو انسان د الله نه یریږي په یو ځان له ځای کې ناست دی نه بچی شته دی نه ورسره ښځه شته دی نه چې دی نور داسې ملګري ورسره شته دی په ځان له ګوټ کې ناست دی تکه توره تیاره ده د ګناه اسباب ورسره دي بیا هم دې ګناه نه کوي دې ته ویل کېږي تقوا دې ته ویل کېږي د الله نه یا. نو دویم نمبر سیز الله فرمایي چې انعام به درله درکړم ګناهونه به درله معاف کړم و یغفر لکم او دریم نمبر انعام دا دی چې بنده بخنه به درته وکړم او هر انسان دا غواړي چې الله زمانه رضا شي چې الله انسان ته د بخنه اعلان کړي الله تنه رضا دی او چې د کوم انسان نه الله رضا شي ډایرکټ هغه لپاره جنت. نو الله جل شانه فرمایي چې درې انعامونه به درته چې درکوم یو به درته لاره اسانوم ګناهونه به درله ختم کړم او د مغفرت اعلان به درله کوم ستا مرګ راتللې او جنت ته داخلي. نو مسلمان چې په دنیا کې زندگی تیری دی ودا الله دې یره ساتو تقوا او فضل کې ساتي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د کومې مرتبه صحابي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ولې په دنیا کې د جنت بشارت ورکړې او پیغمبر علیه السلام فرمایي لو کان بعد نبی لکان عمر ابن الخطاب د زمانه بعد بل پیغمبر راتو الله پیغمبري حضرت عمر ته ورکړې. پیغمبري عام انسان ته نه ملاویږي چې لویه مرتبه وي هغه ته الله پیغمبري ورکړي او دا الله نه یره سمروا سمرو بچی دی یری دو د پیغمبر علیه السلام صحابی دی حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنہ دا د پیغمبر علیه السلام رازدار چې کوم دراز خبرې بوي پیغمبر علیه السلام بده تقولې بس دو پکانې خودو پزړ کې وچ دی نوٹ کولی او مدینه منوره کې چې څومره منافقانو د ټولو نمونه ورته پیغمبر خودلیو چې پلانکی زوی منافق دی پلانکی د پلانکی زوی منافق دی باقاعده چې دی خودلیو ورته چې دا کسان منافقان چې کله د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ خلافت راغله بادشاه شو نو حذیفه رضی الله تعالی عنہ راغوستو وی حذیفه راشه دلته وی امیر المؤمنین سو جرا سو سل پاره چې دی تاسو راغوستما وی ته پیغمبر علیه السلام رازداري وی آ
او ای پیغمبر علی السلام دتا ډیر دراس خبرې کړې دی وی بشک کړې دی راته وی زدن ته پوسنو کوما چې سس خبرې درته کړې او صرف دومره راته وایا چې کم نمونه درته خودلې دي چې دا منافقان دي په دغه نمونه کې د عمر نوم خو شامل نه دی کړ سون لوی مرتبه ده چې په دنیا کې الله پاک چا ته جنت زیر ورکو پیغمبر ور ته جنت زیر ورکی هغه به څنګه منافق کېدی او بیا په زړه کې دومره یاره وی ای خو زیفا په دې نمونه باندې نظر واچوا د عمر نوم خو چرته شته دی نه پر هغه وی امیر المؤمنین څنګه تاسو داسې خبره کوي تاسو کوم مقام دي ته څنګه په منافقانو کې چې دي شامل دومره یاره چې د حضرت عمر په زړه کې وای او یو پیرا ناستو مجلس کې یو کس دی اوبر را راوړه نو دغه راچی که یو ځای ته څوک لاړ شي ملا لاړ شي استاد لاړ شي نو چې اوبه غواړي خلک ولا زر چیر وړي یا ولا شربت وړي ښه شي ورله روړي نو چې کله حضرت عمر رضی الله تعالی عنه اوبه غوښتې زر زر چې دی ځوان لاړه په منډه شربت وکړو شربت یې ولا راوړه چې کله هغه شربت په ګیلاس کې واچو نو غټې غټې سترګو باندې اوښکې رالې او په ږیره باندې اوښکې را روانې شو په ژړا شو دسارو دې تپوس وکړو حضرت ولي د څه د وجې نه چې دی تاسو ژاړې وي د قرآن یو آیت وجړولم قرآن کې الله فرمایي اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا فاستمتعتم بها وی زه یریږم ما چېرته الله جل شانهو ما ته دا خبره ونه کړي وی الله به د قیامت په ورځ باندې دا خلک راوغواړي دا کوم چې کافران دي ایمان یې نه دي راوړي الله به ورته وي چې ای بندګانو په دنیا کې مو ښه مزې کړې دي په دنیا کې مو ښه چیرې ترچې کړې دي او څومره څیزونه چې تاسو ګټلې دي کومې خوشحالۍ وي هر یو شی تاسو په دنیا کې ختم کړې دي نن لوست تاسو دپاره هېڅ خوشحالي نشته نن لوست تاسو دپاره هېڅ عیسه نشته وی ما اوبو غوستی شربت را لراغی وی چرت اللہ را تا دا آیت چی دی ما مخاطب نکو ما دا سنوی چو عمر استام چی دی با قیامت او پا جنت کی حصہ نشتی دوم را یر دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پزلکی مونگ لے دا فکر مقام دی مرز مون سر سمنا دا غرنگی چی دی ذکر سر سمنا او امیدون ساتی چی اللہ با جنت راکی امید خشیز دی امید بساتی یروم دا اللہ نساتی چی شر اللہ می رون نیسی چرت اللہ جل شانہو چی دی جہنم دا می ورداخل نکی اور رابی بسریا یو نیک خزه تیره شوی دا او نیک بیبی چی دی اغا تیره شوی دا یو پیرا کور کی چی دی خزی ناستی وی اغی مرغی رانی ولی وی علالی کلی وی او پسی خانو کی ور کلی وی اوری ور تبل کلی و روی طولی مالگار سی پی واچول او روی طولی چکل اغی مرغی روی طولی پا دق قطیم کی چی دی دا پا جلا شوا او غطی غط وخ کی چی دی راتوی کلی اغا چی چا مرغی روی طولی تا پوسی تی نوکو وی ولی سو جدا دا سد و جنا چی دی تجاری او تکلیف تی در تا نو دی ورته وی د قیامت روز را تر یاد شو وی مونږ چې دا مرغه حلال کړه مرغه مو مړه کړه دا غینه بعد د مرګ نه بعد مو دینه کلمی ارسو وستلو او وی مرګ مو پیوا چولا په اور باندې مو خو دی دا او په خو وی وی ته وی او وی چې کم انسان ګناه او کی کم انسان الله خفه کی وی د قیامت پرز به الله علالینا ثابت نه نو باسي په ژوندونی به الله جهنم ته ورولې او په ژوندونی به دی په اور باندې پکوړه کی وی دغه د وژن راته افسوس کیږي چې افسوس دی په هغه ګناګار انسان چې په دنیا کې الله خو پکړي په ژوندونه به الله پاک اور باندې سوځي او دا حقیقت دی په دنیا کې چې کله مونږ اور بلو روټې پخو سالن پخو نو خشاک را واخلو پاغه باندې تنور لمبکو او دا غینه بعد بیا مونږ ته روټې ملاوي او قیامت پرس چې الله جهنم لمبکی نو الته خشاک نشته د جهنم خشاک انسانان او کان په انسانانو باندې به الله جهنم لمبکی او دا افسوس مقام دی چې انسان په دنیا کې ژوندۍ تیری یر به د الله نه ساتي تقوا به ساتي چې د قیامت لوی ورځ را روانه ده الله نه به زمونږ ایمان دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نو وړه ګناه کړی دا نه غټه ګناه کړی دا دنیا الله د پیغمبر علیه السلام د مخه آباد کړی دا او پیغمبر علیه السلام فرمایي وي زه پروس کی سل پیری د الله پاک په دربار کې بخنه غواړم او استغفار هغه د استغفار څه ضرورت او څنګه دعا به کولا حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی پیغمبر علیہ السلام با دعا کولا اللہم انی اسألک الہدا یا اللہ زستان دی ہدایت سوال کو ما تا ہدایتو کا والتقا یا اللہ دا پریزگارے سوال دنا کو ما پریزگارا میں جوڑ کا والعفافا یا اللہ دا پاک دامنے زندگی را لراکا دا گناہ نمیل رو ساتا والغنا او غنا را ترا نصیب کا غنیوالی را نصیب کا دا فقرنا او دا غرنگی خلقو تا دلاز دنیون چلی ما محفوظا نو ګور پیغمبر علیه السلام مونته کی شخصیت هغه داسې دعا کی دا امت ته یو تعلیم دی چې ته زندگی تیرې د قرانګي کار بم کیو د قرانګي دعاګانې بم او اخیری خبره ده د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې یو نوجوان او هغه به چې د جمعه په یو ګټ کې بناستو ذکر فکر به کو ارمان زله به حاضرې د جمع سره به موس
او داسی په خپل طریقې سره به عبادت کو داسی په توجه به عبادت کو چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وپس خیدو چې دی عمر کې نوجوانان کم روان ویجال کی دا د ګناه دیم دی چې انسان ځواني هغه په جوش کې وي د ګناه هر یو سیز ورته ملاویږي د خپل نفس باندې خپل خودي او خپل الله رضا کې د جمعات په یو ګډ کې ناز عبادت به کو د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ سره ډیره زیات تمینا و الله حسن هم زیات ورکړو او دا قدرتی کار دی چې کوم انسان پنځه وخته مونږ کې د قران تلاوت کې د ګنا نه ځان ساتي د پدې مخ کې یو قسم ترانا وی او نور د په مخ باندې نو دغه نوجوان چې کله جمعات ته راتو د دو پلارو او دکان یو دی باغ پلار له دروازې ته او داغه چې کوم ضرورت او خوراک مراک هغه به ورلو انسان پس شیطان لګیدلی وی شیطان هغه زه تزور کی چې کوم زه आवाज او ډاکو هغه زه تزي چې کوم زه آبادی پروانه ویچاړو په جنگل کې ډاکو سکے نو تک انسان پس شیطان ولګیدو په دیلار کې یو کورو هغه کور کې یو جینۍ وه او دغه جینۍ به دروازې ته راتله په ده باندې نظر پرېوته چې کله به دې په لاره باندې تو هغې به چیړه را چیړو د بالکل توجه نه ورکوله خامخا انسان دی خامخا انسان چې دی خواهشات نفسانی لري د ده په یو پیره نظر پرېوته په زړه کې چې دی هغه خیالات میالات لل راتلل دی به دغه رنګې پلار له په لاره باندې تو هغه جینۍ به چې دی چیړه را چیړو ده به توجه نه ورکوله یو روز چې کله دی پلار روان دی هغه جنې زر د کور وروته دی د لاس نه کلک کړی او دا خبره ورته وکړه چې نن کور کې څوک هم نشته ری او د غرنګ د ګناه دعوت ولا ورکو چې زما کم خواهش دی هغه خواهش پوره چې کله دی ور روان شو ورته او دوه وی چې اسیم څوک نشته دی لارم خوشی دا او راشه چې دی خواهش په پوره کې ته و به وباسي خو چې څنګه دی روان شو په دقه دوران کې ورته یو خبر را یاد شو د قران مجید یو آیت ورته را یاد شو قران کې الله فرمایي ان الذين اتقوا اذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فاذا هم مبصرون الله فرمایي ان الذين اتقوا اغخلق جغي لدنا لك زان ساتلي یو انسان دی سلور پینزه کاله مسلسل پریزو کو ډاکټر پیچی دی ارس بنکلو چی دادا سیز بنخل یو پینزه کاله بعدو دو خپل پریز مات کو او کم سیز چی ډاکټر منکلو اغا شی خوراب شده نو مرگری بیم ملامت کی چی دا خوده بنده دونو پریز دیو کولی دی پریز مات کو خز بیم ملامت کی دا گرنگی بچی بیم ملامت کی چی بابا دومره پریز دیکنی نور پریز بدیم کرو کرو نو دوی چې ما خو دومره ډیر پریس کړی دی دومره می الله رضا کړی دی دومره منځونه می کړی دی او اوس چې خپل پریس مات کما اوس د ګناه کار وکم الله فرمایي ان الذين اتقوا اغخلت چی ځان یو سات اذا مسهم طائف من الشيطان چی شیطان ورته لک تکلیف ورسی یو فتنه ورته ورورسی د ګناه کار طرف ته مایل کی فاذا هم مبصرون ناګانه داغي د سترګو رڼا او د سترګو نظر چری د زړه هغه نظر کوله چکله ددا آیت کوی پد کټیم کی لاس تیرا را دی خواکو پجڑا شو را پری وته به وش شو چکله به وش شو دی جینه چغ جوړ کړي او د دې یو مرګری واغې ته وی چې دا نوجوان ونی سو اغه پلان کی زکه کور دی الته ورس او کدن تر اته مور شو یا بدن ته چلو شو زه خو بدنام شم اغه زر زر چې دی لارو کوسو کی چغ مغي واله کسان را جمع شو دی کټ کې واچو او د دې چې کم کور دی اغه دروازې ته ورس په بلار پسې کسان لاړل چې راشه په زوی دې څه چل شوې دي چې کله پلار یې رو رسېدو دی بې اوښه دی زر زر پلار د ده سر اوچت کړو بی بترم کیا کړی او دا سر یې ورله چې دی راواغستو په دې غېږ کې وله ونیوو چې کله غېږ کې ونیوو دی په اوښ کې راغی سلګې وخې جاړي د سترګو نه غټې غټې اوښکې روانې پلار دې نه تپوس وکړو بچې څه چل دي څه مسله ده ولې داسې ده ورته دا مخ راواړه ورته وی بابا وي د قرآن آیت داسې کړم د قران آیت میولستو داغه د وجنه می دا حالت یو بچی س آیت تلسته ورته وی ان الذی جال په جڑا کې لګیا دی ان الذی نتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذكروا فاذا هم مبصرون خو چې دا آیت یو وی په دغه ټیم کې زړه چې دی او چودو او د پلار په غی کې ساور غریب وفات شو هغه چې دی جنازه منازه ارسو شو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې کله جمعه ته راغی یو منځ شو نو جوان نخکاری بل منځ شو نو جوان نخکاری کسان نه تاسو کوی غزوان نشته هغه ورته یې امیر المؤمنین اخو وفات شوی دی او جنازه هم شوی د خخکلین دی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ډیر زیات خپه شو وی څه چل دی څه مسله وا خورو رمټ ما خو بنونه بل ورځ لیدل کسان ورته وی وی امیر المؤمنین وی د قران آیت مل کړي وی خا د قران آیت مل کول کی وی کوم آیت مل کړي دی هغه پلار راغی ورته وی وی دی آیت مل کړي دی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ورته فرمایي وی ماته قبر او خای قبر لولزم چې کله قبر لاله په دغه دوران کې ورته ودریدو وی اے نو جوانا مبارک دي شاه جنتونه دي مبارک شاه قران کې الله فرمایي چې کوم انسان او من خاف مقام ربه جنتان چې کوم انسان
د ګناه په وخت کې الله یاد کو او دغه ګناه اونکړه او د الله نو یریدو الله وی چې ته دو جنتونه مده تور او مبارک دي شنو جوانا د ګناه نه ځان ساتلې دي جنتونه دې مبارک شو خوشاله دې د همیشه لپاره مبارک شي دا خدغه خلکو چې هغې ته پته وه نن سبا موږ له مونځ مزه نه راکوي د قرآن تلاوت مزه نه راکوي دغه رنګې چې دې ذکر او فکر تبلیغ کې تلل شو خبره اورېدل شو د پیغمبر خبرې اورېدل دا خوند نه راکوي راله خو که چېرته ډمې را شي دغه رنګې چې دې ډمان را شي یا چې دې موبایل میکونه دې په غوږ کې ورکړي دي قسم قسم ټوله شپه به تېره شي خو مونږ به په ډډه باندې چې دې ونو ټوله شپه به تېره شي زمونږ به چې دې بدن کې چېرته کمزوروالی هغه را پیدا نه شي دا وجه دا دا چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د دین نه او دغه رنګ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د لار نه چې دین ریوال دا روان الله جل شانه موږ ته خپل مینه را نصیب کی او دغه رنګ تقوا او د الله جل شانه نه پرهیزګاری دی الله تعالی نصیب سبحان ربک رب العزت یوم یصفون و سلام علی المرسلین.